ښه پوهېږم چې نه راته رسېږي. نصیر شاه. ښه پوهېږم چې نه راته رسېږي، خو که خدای کوله او مثلاً زما شوي، بیا به زه د مخلوقاتو بختور یم. په خندا به دې صاحب د پاچاهي شم، تور ماښام به دې په غېږه کې بلېږم او لوګی به دې له مخه سبایي شم. ورځ او شپه به د سکون او خوند نامې وي، یعنې زه به په دنیا کې جنتي شم. ښه پوهېږم چې نه راته رسېږي. ښه پوهېږم چې نه راته رسېږي، خو که خدای کوله او مثلاً زما شوي، بیا به زه د مخلوقاتو بختور یم. په خندا به دې صاحب د پاچاهي شم، تور ماښام به دې په غېږه کې بلېږم او لوګی به دې له مخه سبایي شم. ورځ او شپه به د سکون او خوند نامې وي، یعنې زه به په دنیا کې جنتي شم. ښه پوهېږم چې نه راته رسېږي، خو دا زړه نه دی، قسم دی که مني. حتی دومره چې یوه شېبه دې هېر کړم، خو بیا هم په ځان خواري کوم. لګیا یم ځان هغسې سموم چې ته یې وایې. ډېرو سختو مرحلو نه راتېرېږم، پکې ژاړمه. که ورځې دي که شپې دي، زه یم ژوند دی او ناکامې تجربې دي. زړه مې تور دی، زړه مې تور دی د مکتب له استادۍ نه. هلته صنف کې یوه شاګرده ستا هم نامه، نه یې نوم اخلم نه یې درس ته پاڅوی شم. حاضري په شاګردانو باندې اخلم، خو چې کله څلورمه نامه اخلي، غبرګې ګوتې په غوږونو باندې چغ کړم او د صنف په هغه ښي څنډه کې ناست و چې ډکیانو ته هېڅ نشم ورکتلی. هېرول دې څه وړه خبره نه ده. هېرول دې څه وړه خبره نه ده. ننګولې مې دې واړه زیارتونه، له خردو مې المرۍ د کوټې ډکه. په هر تاخ کې مې دې ایښي تعویذونه، هر قضا ماښام دمګرو ته روان یم. د څاښتونو په خوړلو مې زړه سپین شو، ادې ټوله شپه نفلونه کړي دعا کړي، خو پوهېږي نتیجه یې صرف هېڅ ده. ښه پوهېږم چې نه راته رسېږي. ښه پوهېږم چې نه راته رسېږي، خو دا زړه نه دی، قسم دی که مني.